نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عزیزان محترم دا رمضان المبارک آخری عشره دا او دا آخری عشره چې ډیره مبارکه ده چې پاغه کې د ليلۃ القدر شپه ده دغه سی الله رب العالمین چې څنګه په دې روزه کې په مونږ باندې ډیر اعمال زموږ د پاره تجویز کړي خوخ کړي دي دغه سی الله رب العالمین د خپل محبوب صلی الله علیه وسلم په ذریعہ باندې دا ټول اعمال امت ته الله رب العالمین را لګلی دي او امت پاغه باندې عمل کوي او دا اجرونه د الله نه حاصلی یو اهم مسله او یو اهم عبادت چې په آخري عشره کې دی هغه اعتکاف دی او تاسو ته پته ده چې زموږ په دې جماعتونو کې اهتمام کیږي که کم حضرات مثلا نم کوي نو هغوی ته په دې خبره باندې بیداری پکار ده چې اعتکاف څومره اهم شی دی مثلا تاسو دې حدیث ته وګورئ چې د اعتکاف په دې کولو باندې الله د حج او د عمرو ثواب ورکوي د دې تصور څوک کولی شي چې د حج او د عمرې ثواب دا ملاوېدل په اعتکاف باندې او دا دومره الله رب العالمین ته مبارک او دومره دا غوره عبادت دی دا اعتکاف چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه یو کال اعتکاف مس شو یو کال رسول الله سم اعتکاف و نه فرمایلو بعضی روایاتو کې راځي د ابی بن کعب رضی الله تعالی عنہ چې په دغه کال رسول الله صلی الله علیه وسلم جوړه سفر ته تلو تاسو اندازو کوي چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم په آینده کال باندې شل ورځې اعتکاف وکړو ځکه دغه یو کال چې پاتې شوی نو آینده کال بیا شل ورځې وکړو دومره دا عمل چې دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک دا خوخو او په دومره اهتمام باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا عبادت کو عزیزان محترم په اعتکاف کې ډېری خبرې مخفی دي او زه غواړم چې تاسو دې ته لږ غور وکړئ یو دا چې اعتکاف کیږي په جماعت کې دا خبره چې تاسو ذهن نشین کوئ اعتکاف د پاره روجم شرط ده او اعتکاف د پاره جماعت هم شرط دی اعتکاف بغیر د روجې نه نشته نو اعتکاف د پاره به سړی روجم وي او جماعت به وي اوس تاسو وګورئ چې جماعت ولې خاص شو د اعتکاف د پاره د هغې وجه دا ده چ الله رب العالمین تا پد ټول پد زمکه کې چې محبوب ترين زین دی احب البلاد الى الله مساجدها الله رب العالمین تا محبوب ترين زین پزمکه کې دا جماعتونه دي او بیا تاسو ګورئ حدیث کې راځي وې دا د جنت باغیچی دی باغیچی جماعتونه رسول الله سم فرمای پدې کې خسر کوي یعنی دا باغ د سم چې د سارو د پاره ویل کې یو لاړ شي چې یو خسر سبز باغ وي خ ډیر واخ پکی خپل خوراک او دا د رزق حصول پکی کوي د قصې مسلمان ته روحانی طور چې د لوګا او کم تند ده نو دا د په جماعت کې ماته ځکه چې د الله رب العالمین کور دی نو رسول الله سم فرمایي د جنت باغیچی دی په دې کې ډیر خسر وک بیا د دې د پاسه بل وګوره حدیث مبارک کی دی چې الله رب العالمین باز خلق داسې بندگان دی مبارک وي چې دا د دې جماعت وې دا میخونه دی میخونه د جماعت میخونه به سړی څنګه شي دا دسې دی گویا چې دوی ځان ته میخونه ټکوې دا سین ختی او دا سې په خشوع او په خضوع او پابندۍ سره ځان بس په جماعت کې مکین شي د جماعت اوسیدون کې د جماعت دی نو د اوسیدون کې د جماعت معمولی خلک نه دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله رب العالمین به په ورځ د قیامت आवाज کیږي منادی به کیږي الله به حکم کوي وینا به کوي وې زما گاونډیان راولي چې خدای استا گاونډیان سوک دي د الله حکور نشته خدای استا گاونډیان به سوکي وې چې د الله رب العالمین گاونډیان به الله فرمای اغه سوک دي چې کم خلک جمعه ته بات کوون کی نو ګوره په دې اعتکاف کې یو خبره نه بلکې په دې اعتکاف کې د یو اعتکاف د وجه نه سمره ډیر شیخ خیرونه دا هغه متکف ته حاصل شي چې څوک په اعتکاف باندې کیږي راي کې فواید دا دي چې ته په د الله گاونډي شي ته د جنت په باغیچه کې کیناستې او بل ګورئ چې په حدیث مبارک کې راځي چې الله رب العالمین به د یو اعتکاف
د یوې ورځې اعتکاف په برکت باندې الله د دې خپل بنده دومره اکرام کوي، دومره په ده باندې انوارات وری، وایي چې د یو اعتکاف په برکت باندې به با الله درې خندقونه، درې غټې غټې کندې، او اندازو کوي چې څومره خندق. وایي یو خندق د هغې چوړایي پلنوالی دومره دی لکه د ځمکې او د آسمان. الله اکبر، د ځمکې او د آسمان چې څومره فاصله ده، دومره فاصله به الله د یو اعتکاف په برکت باندې د دې معتکف او د جهنم په منځ کې پیدا کړي. نو هغه یو نه شوه، هغه درې خندقه دي. اندازه وکړئ چې درې خندقه شي او د هر خندق فاصله د جهنم نه دومره زیاته شي چې څومره د ځمکې او د آسمان فاصله ده. نو یقینی طور معلومیږي چې کم سړی معتکف شو په اعتکاف کې کیناستو، دی په پټو سترګو باندې جنتی دی، ځکه دا دومره لوی انعامات په یو ځای باندې او په یو عبادت کې الله رب العالمین دومره ډیر ورکوي چې سړی څو ورځې ځان دی خپل جومات ته سړی ځان وقف کړي، نو بس وایي چې دی د الله رب العالمین ګاونډي شو چې دی غواړي چې زه د الله قرب حاصل کړم.